د سر عباس رور را سره موجود دی ډیر خشیر لیکي د دینه بچرینو شیرونه ریکارډ کو تاسو به هم چرینو دغه شیرونه خوند اخلي مزه به اخلي د سر عباس به نومبه خو تاسو یو جهان مننه زمون د سر عباس به صبر سره چرینو شریکوي غزل شیر نظم لومبه خو بدرته یو درې شیر ویمه ارشاد چې ځان براټول کړو کله ځان مو جذبات بدل شي ځان براټول کړو کله ځان مو جذبات ځان براټول کړو کله ځان مو جذبات بدل شي وخت چې ستاده پیسلو د خیالات بدل شي په دې وښي وښي ماحول کې هم سندره وایو په دې وښي وښي ماحول کې هم سندره وایو زمون ګرمان دی چې د خلکو احساسات بدل شي نره تر بیا وای په دې وښي وښي ماحول کې هم سندره وایو زمون ګرمان دی چې د خلکو احساسات بدل شي او مونږ په وینځلو د لاسونو نه پوستکی بیل کړه کېدې شي پس له کرونا زمون حالات بدل شي ډېر خره ډېر خره مونږ په وینځلو د لاسونو نه پوستکی بیل کړه کېدې شي پس له کرونا زمون حالات بدل شي د مدثر د شیر قصې خلکو ته زکه کوو مونږ دا غواړو چې د مینې روایت بدل شي واه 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 ډیر خره مدثر عباس صاحب یو جهان مننه بل برا سره چې نو کلی مزیدار شیر غزل شریکوي جی سه شیرونه به درته نور ویمه بیا به د هغې نه پس یو غزل ویمه په هغې به اجازه واخلو چې ژوند راله په ځای کړه که نه بیا سترګې راواړوه ای د خما زړونو مسیحا سترګې راواړوه ژوند راله په ځای کړه که نه بیا سترګې راواړوه ای د خما زړونو مسیحا سترګې راواړوه زه د قافلې د خلکو وروستو پاتې شوی یم لرې رانه تلی باچا سترګې راواړوه زه د قافلې د خلکو وروستو پاتې شوی یم لرې رانه تلی باچا سترګې راواړوه پرېږده چې رسواشم زندګي راله برباده کا پرېږده چې رسواشم زندګي راله برباده کا ترا ترا مخ کې د دنیا سترګې راواړوه ډېر ښه شعر درد د مدثر د زړه نه وباسه بیا ځکه نن را سره ښه وکړه آشنا سترګې راواړوه زوړ غزل درته ویمه ډېر زوړ غزل دی ما ډېرو ځینو کې ویلی دی چې ګناه مې واغسته د ډېرو ثوابونو په سر کرخې مې راخ کړلې د خپلو ارمانونو په سر زړه همیشه زه د تاوان په لور بوتلی یمه ژوندون مې وبیلو د ډېرو الپتونو په سر دلته کې زه د دیدنونو چرته پاتې نه شه لمبې بلیږي د ګودر او چینارونو په سر اوس نه په پیر نه په ملا نه په پالګر تیروزم چې ته مې خپل نه کړې د ډېرو تاویزونو په سر زه مو د سر د ښار د دوړو د لوګو تنګ شوی اوس چرته زم ټپې کوم د لوړو غرونو په سر ډیر زیاته مننه مکوم محمد سر عباس صاحب یو جهان مننه ډیر مزیدار ډیر خوندور شیرونه مرا سره شریک کړل